جنا صدر میں جس غم یتمندو رونو پکار خدا سے ہوتے زموں گا استاد کو شریک ملما شیخ الحدیث حضرت مولانا شیر علی شاہ سے دامت برکاتہم اگوی خطاب فرمائے لے وار صورت دی عمر دے زبا دی موقعی پا مناسبت باندے اگر کی دی دوارو شیو خود ساس دی مشرانو مکی ناغن دے کم فهم انسان لخبر کول لگیا دی گن دن دا وار صورت دی پا مشوراو پا عمر بز ساس مکی یہ دری خبری کم حضرت مولانا شیخ الادب سے شیخ الادیس مولانا سید الرحمن سے ساسو مخی دبی مدرسی دبی درسگا دبی علمی احاطی متعلق تفصیلی بیان افرمائے رو دائی اوڑی لی سعادت تی اوڑی لی دا خوش قسمت خبر دا تجھے پدے دا قرآن حکیم درسو نروان دی یا طرف تک دنیاوی تعلیم پا زور و شور کے دے او تا سوین جائے پا جائے پب لکس کلونا او کالگینا جوڑے گی بجینا کو کلونا جوڑے گی بجینا کو دا معشومان دا پارا تربیتی سنتر جوڑے گی بجا اللہ کرم دے خدا پاک علماء نام کا رکھ لی ہر میدان کے دیکھو دا لکانو دا جینا کو دا طالبانو مدارس زیب پا زیب پا یو یو جماعت کے جوڑی گی او دا حقیقت پہ دے پولو مدارسو کہ دینی مدرسی دی کدا لکانو دا حفظ مرکزو ندی کدا قرآن دا درس مراکز دی او کدا بناتو دا جنکو مدرسی دی دے پولو لوئی مقصد دا قرآن حکیم خدمت تے دا طول کتابون و طول علوم دا قرآن خدمت کی لگیا دی او دا قرآن حکیم ذمہ داری اللہ خپل اغشت دا فرمائی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون اللہ فرمائی دا دے ذمہ داری زما پا غارا دا زبا قوم کل دا حافظ نا خدمت اخلی کل دا قاری نا خدمت اخلی کل دا محدث نا خدمت اخلی کل دا نحوی نا خدمت اخلی کل دا صرفی نا خدمت اخلی کل زنانو نا خدمت اخلی یو نظام روان دے او انشاءاللہ دا نظام با امدغ سے جاری وی او خدے با انشاءاللہ امدغ سے جاری ساتی و اللہ دے جاری ساتی اولا دا مختصر ستاسو مخی او درے ضروری خبرے کو یو مختصر غنی دا خدای دا کتاب دا عظمت متعلقی و دو خبری دی او دوی ما یو ضروری خبر دا که دا دی قرآن حکیم مونگ ترا رسولو که زمونگ اکابر و مشران و سمر تکالیف برداشت کلی دی دا عبرت تپارا که مونگ لسپا کار دی مونگ بسکو او دریم کمرون حضرات چی دا دینی مدرسو سر او دا درسون سر تعاون کئی دا امداد کئی مالی امداد کئی جانی قربانی دی داغوی داغی متعلق و مختصر یو خبر او کر رو قرآن حکیم خدا اللہ دیر عظیم کتاب دی دیکھ اخوار و شک و شبہنشتا که دا دنیا دا علماء او دا مصنفین او دا سمر دا دنیا لویل و محدثین در تلگیه و دا قرآن عظمت بیانی دا خلق بستلی شی و دا قرآن حکیم عظمت او دا قرآن حکیم شرافت او دا غیلوی بخلاص نشی دا طور نلوی و مرکزی خبر رونو دادا چی قرآن دا خود خبری دی دا اللہ کلام دی او دا خدای عظمت تاو گوره دا خدای ذات تاو دا غشان تاو گوره نو دا غین با دا خدای دا کلام عظمت معلوم که دا یو سری دا خبر وزن دا متکلم نکیگی کلام الملوک ملوک الکلام زما خبرو تا
کزا کمزور او بیکار ہے زما خبر لسوک توجہ نہ ور کئی او کہ اس خی خبر ام کوم سوک و تغوگ نیگوی او کہ اس دا دنیا یو مالدار سڑی یو وزیر او گورنر را رہے کہ آغا دا خبر پا چلم نپوئی گی او گڑی وڑی موئی زی پا زی دنیا خلق ولرا شیوینن وزیر اعظم سے صدر پاکستان یا فلان کی وزیر را غلی دی ولکا چپ شای غلی شای شور مکوئی خبر تیغوت کیوئی دا خبری دا عظمت او دا خبری دا قدر اندازه دا ویون کی نمعلومی گی لوی سری چی دا آغا خبر مغٹی دا آغا خبرو لخلق زتم ورکی دا آغا خبرو لخلق توجوم ورکی نو دا خدای دا کتاب عظمت او دا آغا شرافت دا اللہ دا ذات نمعلومی گی دا خدای دا ذات نرفی او دا عظمت ذات بلنشتا دا غرنگی دا خدای کلام او دا خدای خبری دا قرآن حکیم دا خدای کلام دے کلام اللہ و توی دا خدای خبر اس یو خبر در توکم ہر زمانہ کی دا دین فتنی بھی لکدی زمانہ کی بعض خلق روتی دی سوک دا قبر عذاب نمانی بعض خلق روتی دی دی دور کی خوبٹی گزارا کی دینا مخ کی دور کی دی نبی علیہ السلام دا حدیث نہ منکر خلقو قرآن منم و حدیث نہ منم یا بعض خلق دی دور کی دا سروتی دی چیغی ایمہ کرام او زمون امامان حضرات اغی پسی لگیا دی توعن لعن کی قرآن بس منم حدیث منم او دا امامان پکی چیر روستی دی دا یو مصیبت زمون دے علاقے ترانہ نہ ہوتے دے ارا زمانہ کے دا سے خلق شتا چیغی دا دین دے اشاعت پلار کے رکاوٹ پیدا کی گی یو زمانہ کے دا یو فتنہ شور و شور زور و شور کے چی قرآن دا خدے کلام دیو کن دے اس دا خود زمون گا عقیدہ را چی قرآن کلام اللہ دا خدے خبری دے یو فتنه رو و تا دا معتزله دا مخ که دور که تیر شوی دی او دا دوی دیر غلط خبری او دیر غلط عقاید پاتی شوی دی اس معتزله نشتا ختم دی خو بعضی عقاید دا غید کتابون و دلائل و پرانا که بعضی خلق نیغ نیغ کئی لکه دا قبر دا عذاب انکار روی کو دا میزان او دا وزن اعمال و انکار غی کو او دا قائد سو پا دی دنیا کشتا نو دا معتزلو یا وقید دا وی قرآن دا خود خبری نی دا خود کلام نی دا دا غوی عقیده وان او دا غوی دلائل خوو خو یولوی غد دلیل دا غوی دا سر وی قرآن دا خود کلام نی ولی وی خبرو لجب پکاری و خلو لپکاری غاخون و مخارج ولا پکار دی خبرو دا پارسا دا خلین و خل پکار دی خدای لجب نشتا خدای لغاخون نشتا اللہ پا خلک مخارج نشتا سا اغشتلا و خل نشتا نو خدای بخبری سرنگیو کی دا یاگوی دا غوی یو غط نظری یو غط فکر دا یو حقیقی اختلاف و دا اہل سنت والجماعت سر دا غوی زمان بعض اکابر دا یو نزا لبزی گردی خدا خبر دا سنن مضبوط جگل تیرا شوی دا دا اللہ کلام نفسی مغوی نمانا و یہ دا خدا بالکل خبر نشتا خالق دا کلام دا قرآن حکیم چی دی و یہ دا خدا خبر ندی دا غی متعلق مختلف نظری بدوی پیش کولے چی دا جبریل او دا فرشتو پدلکی القوشی یا لوح محفوظ بانده دا خدای تعالی طرفنا یا نقش جوڑ شی غیبی دا سنور اس نظری دا دوی وی خدا دین دوی منکیرو چی قرآن دا خدای کلام دی او رونو دا فتنه پدیر زور و شور کیو چلی دا و خصوصا پا دغا دور که چیزا مونگ دا اکابیرینو ایمو زمانه وا دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ
او د امام احمد ابن حنبل او دغه علماء دور دا یو زور شور شروع. قرآن د خدای خبر کلام دی او نه دی. لوی جګړه او مناظره شروع شو. بعض کسان علماء کرام خو په کرانه کې شیو کړل، خصوصا امام شافعی رحمت الله علیه چې کم مرکز واخوی پرېښود، او په دې خبرو کې زیاته ابتلا چې رسېدلې د امام احمد ابن حنبل ته رسېدلې. صاحب د مرقات د امام احمد ابن حنبل په حالاتو کې لیکي په دې لومبي جل کې بالکل چې کله هغه د هغه محدثینو تاریخ لیکي چې امام احمد ابن حنبل په دې کې ثابت پاتې شو. د علاقې چې کوم بادشاه و هغه هم د دې معتزله و د عقایدو لپیټ کې راغلی. د بادشاه و د هغه د وزیرانو د مقربینو هم دا نظریه و عقیده و چې قرآن د خدای خبرې نه دی، د خدای کلام نه دی. خدای له بالکل اړو د خبرو او د کلام صلاحیت نشته. امام احمد ابن حنبل لګیا دی خپل درس کوي. بادشاه و په سړی رولېږه دې طالبانو ته لګیا دی درس کوي. وی بادشاه دی غوړ د سپیکر لونه کم بادشاه و په سړی رولېږه چې راشه دې درس ته ناست دی. او کم سړی چې بداوی چې قرآن د خدای کلام دی د خدای خبرې دی غلې وی سخته سزا ورکول، جیل کې بیچو، دوری او کرولې به ورکولې. ده پسې چې کله بادشاه سړی رولېږه وی بادشاه دې غواړي نو په غریب هیبت راغی. او چې کم طالبانو شاگردانو وسره په هغې هم لوی هیبت راغی چې خدایا اوس به څه چل کیږي که چرته امام احمد ابن حنبل دا وی چې قرآن د خدای کلام نه دی خدا منه کیږي، او که دې دا وی چې قرآن د خدای کلام دی نو دله به دوری ورکړي جیل کې بچي چې خدای خبر څه چل به ورسره کوي. دې هغه پولیس والا په مخه کې چې بادشاه دې غواړي راشه ډېر پوه شو. الله نه امداد وغوښتې، خدای امداد مې وکړي، خو چې څوک حق خبره کوي نو عرض یې کړي د هغه الله امداد کوي. دا خبره یاد وسات، بالکل د حق مرګرتیا کوه، رښتونې خبره کوه، خدای به ستا پوره پوره امداد کوي. دې چې کله روان شو په لاره خپل شاګردان ورسره دي، یو غل ولا په مخه ورغی. هغه غل ورته وی صاحب چته روانې؟ وی بادشاه مې غواړي. وی یو خبره درته کوم، امام احمد ابن حنبل فرمایي وی ماته د هغه غل د خبرې نه دا زړه مې داسې اوچت شو. وی ماته وی چې بادشاه به درنه تپوس کوي مونږ ته پته ده چې قرآن د خدای کلام دی او که نه، خو ګورې پام کوه مضبوطه خبره کوه، حق خبره کوه، خدای به دې مرګري. وی غل ماته وی چې زه غلا کوم، زه غلی او زه سو ځله په غلا کې ونیولی شوم، او ما د خپل جرم اقرار هم کړی دی. یو ځل ونیولی شوم، بیا ونیولی شوم، بیا ونیولی شوم، خو هر ځل چې ګیر شوم نو خدای ته توبې باسم چې خدایه ګورې ماته معافي کوه، بیا به نه کوم، خدای مې بچ کړي. بیا ونیولی شم، بیا ویم چې خدایه ماته معافي کوه، بیا به نه کوم، بیا مې خدای بچ کړي. نو وی زه غلی مو چې خدای پاک ته مخامخ ودرېږم نو خدای زما د غلا پرده واچوي، ما نه اوسه پورې لاس پرې نه شو. نو ته خو یو ډېر لوی امام او ډېر لوی شخصیت یې، نو ته چې حقه خبره کوې انشاءالله په تا به هم خدای پرده واچوي، خدای به دې حفاظت کوي. امام احمد ابن حنبل وی چې د غل دا خبره مې اورېده، وی دا زړه مې مضبوط شو، غټ شو، چې د بادشاه مجلس ته لاړ، مامون الرشید بادشاه زه په دې درباریان او صاحب د علما او قاضیان ناست دی. دې ځان ته مخکې ودروي، وای امام احمد ابن حنبل ستا څه عقیده ده او څه دې فکر او سوچ دی چې قرآن د خدای کلام دی او که نه دی؟ دې کې به دا دویمه خبره هم ستا حل شي چې ائمه او حضراتو دې اکابرینو ته څومره لوی مشکلات رسېدلي دي. موږ څوک کړل د قرآن د پاره؟
دا احادیث پلار کی من سوکل او زمونگا کابرین سکڑی اللہ دے داغوی دا اغی اعمال و اجر غیت نصیب ہو گر. وی بادشاہ ما تو اسے دے سوچتے وی ما وطوی چھے القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق ہیں. قرآن دا خود کلام دے دا قدیم دے او دا خود خبری دی حادث مخلوق ندے. وی چھے دا خبر میں کوئی فورا نگا مقابلین دا پاسے دے تول دا بادشاہ در باریان و گیر چا پیر رکی ناس دو خوما گا خلکو وی او دیدی دل سیب عقیده خراب قرآن تا دا خود خبری وی او بیا لا داوی چی مخلوق ندی قدیم دی او دیدی دل مونگوی چی دا عقیده خراب شوی دا بادشاہ و توی خبر درست کا و بی ام دقا میں عقیده دا وی بوی ازی صدا والا ورک جیل کے واچ تیمی والا مقرر که چه ففلان که روز به امام احمد ابن حنبل تا دوری ملاوی چه مجلس ته کم وقتی را وست خلق را لل دا طالبان را لل دا امام احمد ابن حنبل شاگردان دا حدیث دا فقه شاگردان گیر چه پیرو دره او دا مقابلین دا معتزله دا اعتزال دا عقیده خلقم طول ولار بادشام ولار دی و قاضیان و وزیران ام ولار دی امام احمد ابن حنبل غند شخصیت لدوری ملاوی وی خبر دی خبر دی و کد اخپل خبر نا اولی وی نچه سمی ویلی دی درست می ویلی دی ما سر دلائیل دی باقی در دلائیل و پرناکی راشه چه زم پویک اغیوی دلیل تا نگورو دا خلق و عقیده دی خراب اکلا دوری والا ورکی نو کمی سیتی لرک پدی شیع وی او لاسونه والا شاعتا و تلال ولی چی پدی غزار کیگی چی دا دورک لکه اونه نیسی دا سرمن اونه نیسی جلات لی دوره ورکلا چی اغا والا لنبی یاو غزار ورکا خمز بود دیوی بسم الله چی دویم غزاری والا ورکوی لا حول ولا قوة الا بالله چه دریم غزاره ولا ورک وی لن یصیبنی الا ما کتب الله وی چه خدای مال سم مقرر کردی و مقه سیز برسیگی بل شی نرسی وی چه سلورم غزاره ورکنو ده سر ده بڑا اشلی ده پرتوگی اشلی ده چه ده پرتوغاخی اشلی ده اس دغه کې شاگردانم حیران دی او په جلا شو الله ته چې خدای زمونږ د شیخ وجود ښکاره کېدو والا دی نیکان خلک هم مجلس ته راغلي و هغې د خدای په دربار کې جلا شروع کړ. امام احمد ابن حنبل دغه ځای کې اوس کوشش کوي خو لاس خو یې شاته تړلی په لاس خو یې نوی نشي شاگردانم په چغه دي او بار نیکان خلق دیگی موچی یا اللہ اس بسکی گی دا وال خوزان لشرم دی بی عزتی دا خوزا دا بوه چه اصحاب و دا سی پاکان و نیکان و خلق و تم دا تکلیف رسی دلی دی خود دا ریل الوی بی عزتی دا اللہ چه دا پر دک تک کتا پریو دی وی امام احمد ابن حنبل سر دا سی اسمان تو چد او چه سر اخ کتا که صاحب دا مرقات لکلی دی وی پر تک پخپل و چد شو پوری اون خط کلک شور پوری پر تو بل غزاره ورک یو کم دیرش دوریه وونو بیهوش شو چی بیهوش شو بادشاہ اعلانو کو بس وی نوره موه ہے یا ویس چی کل دی یو را او دی بیا پا ہوش کے راگ نو شاگردانو تی تپوس کا و طالبانو وی سیب وی چی کل تال دا دور درک لی شو دا پر تو غاخ دی اوش لی دا پر توک دی کولاو شو وی مونگ بانی ریر لوی حیبت و غم را گیا و دا سچلو شو وی ما خدای تا سرو چت او دا اللہ پا دربار که می دا خدای پا صفاتو او دا خدای پا اسم عظم سوالو که چه خدایا کزا پا دی مسئلہ که پا حق امنو دما پر دا اوسا تا او خدایا کدی مسئلہ که پا حق نیم چه سرا سرا کینو کا وی چه دا سوال میو کوی پر توک را پوری پا خپل اکلک شو سمرا لوی تکالیف و مصائب دی حضراتو ترسید لی
امام شافی رحمت اللہ علیہ ورت خط لکی چی دا کم سادر باندے تے وحل استا وین پریوتی دا زد درخواست کم چی دا مال رو لے گا. امام احمد ابن حنبل ورتا غولے گا امام شافی رحمت اللہ علیہ اگا اوینز اگا کپڑا چی کم کی دا دا وین دا وحل پریوتی وا اگا اوینز لا او اگا او بے وسکلے او وصیت او کوی چې ذکل امرم نو زما په کفن کې به زما د امام احمد ابن حنبل دا کپڑا شامل وې چې کم باندې د درو د والو په وخت کې د دوینه پرېوتل. دا څنګه امام مالک رحمت الله علیه غتم یو مقام کې یو تکلیف دا سره رسیدلې اقصه خوب ده خودی یو بادشاہ د مدینه منوره والی حکم کړو چه کلا بادشاہ بیار آگه و خبر شن امام مالک لر آگه و توی سیب زر آگلی موتز ما دی والی والی تالی دوری در کلی دی تا نظر مافی غوالم دا آگه دا پارا چه تی ماف کا امام مالک و تسو وی دا کم والی چه زما دا وحل و حکم کلی دی چونکی دا سید دی و دا پیغمبر علیہ السلام نوسی دی نوی چه مالا با کم دورا راتلا لازما پا وجود با نو لگی دلی چه ما بوتا ما فکره و چه خدای دا پیغمبر نو سیده دا لگی دو نمخ که و تا ما فکره رو دا دمرا لوی تکالیف زمون دی ای ما حضراتو برداشت کلی او دا قرآن او دا احادیث او دا فقه دا فقه اگوی سا گانه مشین نو لگولی چه دزار خطا و فقه جوله دا دا لوی مشقت کلی دی لوی محنت دا قرآن و دا حدیث نے مسائل اخکی دی او پڑیر لوی تکلیف سرے دا مسائل اخکی دی دیر لوی مشقت سرا پیسے خرچ کری دی اوقات خرچ کری دی او دا غید پاراغی چی کم ورا او تقوی اختیار کری دا پا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ او ذل سوال کی گی دا یو طبی قیدہ دا چی کم سرے کبان دین خورین دا غب حافظہ کم زوری کی گی کب چه سوک زیاد خوری گرم دی حافظه که به نقصان رازی نو امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه باندی اوزل چه سوالو که ویسیب تا خود کوفی و سیدون که کوفه که کبان دیری دی او سوال پیو کچه مطلب داتو دا کوفی و سیدون که نال تا خود کبان ملاوی گی تا خود کبان دیر خود دیدی تسنگ منصر باستو نکه و مسائل پیش که کم سالی چه کب خوری خود آگا حافظه که لک کم والی نقصانی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي وی به شک د کوفی او سیدون کې مخورګر کبان زنه خورم. دومره باغوی احتیاط کا د قران او د سنت او د مسائل او د پارا هغه چې کم ورع او کم تقوی اختیار کړی دا هغه اندازه نشته. امام احمد ابن حنبل دا چې مې درته مثال درک او امام شافعی رحمت الله علیه دوار استاد شاگرد امام شافعی رحمت اللہ علیہ استاد دے امام احمد ابن حنبل دے شاگرد دے قاری طیب صاحب رحمہ اللہ یا واقع لکی چھے امام شافعی صاحب دے امام احمد ابن حنبل تے اوزل یا خط لکو او داغنے پاکی مطالبہ کردے وچی طرح زدر زم سوخ دے رمو دوشو چھے دا مستا ملاقات ندے شوے یو تیب مال را که چیزستا ملاقات و کم دا استاز و تلیکی. امام احمد ابن حنبل دا وقت یمن کیو او امام شافی رحمت اللہ علیہ مصر کیو قافلے لے خط ورک چی خط امام احمد ابن حنبل تا ورک اگا خط و قط نو دیوی چیز لگ ملامت شم چی پکار خدا و چی ما دا خپل استاز دا ملاقات تمنا کرے نو استاز زما دا ملاقات ارزو کرده فورانی یو بل خطو لگه و قافلی لیور که چه زما استاز شافی سیب لده خط ور که چه ففلان که میاش که بزد ارزم ففلان کی تاریخ تاسو میرا بانیو که چرتزه مزستاسو ملاقات دروانه وی چه کل آقا تیم راغن امام شافی سیب زان سر خپل شاگردان واقشتل استقبال لوت لده قافلو تیم بمعلومو چه قافله دا فلانکی وطن او فلانکی علاقی سو اخرا رسید تجارت تفارا بخلق و تزان تیارو
بے بار امام شافی سے سر دخل شاگردان شاگردان بے سوک محدثین حضرات فقہا دعو سر بار وطل وی بادشاہ تپتاو لگی دا چیلک دا دمر خلق بار توتل دا جلسہ جلوس تا سدے وی دا دا امام شافی سے بیو شاگرد را روان سوک امام احمد ابن حنبل دا اگو خوڑی را لویا چرچو لوی نومے وی دا استقبال لدا علماء وطلی وی بادشاہ وی چی زمزم استقبال لچی دمر لوی سڑی رازی چی بادشاہ وط وزیران او دا اگا چی کم مقربین او دا تول و سر وطل قافل رالا فقافلك امام احمد ابن حنبل امر ورسه لو استقبالش هر کلی وشو اس یوی سیب زما میل مبای بلوی زما میل مبای بادشاوی زما میل مبای امام شافی رحمت اللہ علیہ فرمائی چنه دی بزما میل مبای ما را غخت دیو دا زما شاگرد بزما میل مبای او دام یو تاریخی خبره چه امام شافی سیب دیر بہترین مہمان نوازو زمون دا ایمہ حضرات دا سے لکہ زمون گوندی خوارنلی مولیان نو اغذان نا مستقل تجارتو نا بے کول او مستقل مالدار خلکو درستخانو نا بے و لنگرو نا بے چلے دل چی کلوی روتے کی خو دے شو امام شافی سے مخامخ ناست شاگردان ناستی نو خلق چی میل مل روٹای ورکی دا علاقه خلق مسرو بلی وی بادشاہ دا اغا وزیرانم پا درستخان ناست روٹای لگیا دا خلق خوری خدا قیده چی خلق روٹای کی دی نو دا خلق استرگ دی میل مت ای چی رکا دا میل مت شی پکاری چی ولور او بغوالی یا بل شی غوال نو دا خلق عام نظر امام احمد ابن حنبل و امام احمد ابن حنبل لگیا دی روٹے خوری خلقو بس کلیو دی لگیا دی روٹے خوری او لگ زر زر لگیا دی روٹے خوری بلکل متوجہ ناس دی روٹے خوری نو دی مسئلہ دارا چی او سالی روٹے خوری حدیث کی امدار آزی نو کوربا دی من بس کئی اسے دی گوتی خکتا کئی خودی دی نو بس کئی ولی اگا غریب باوگی نو کتا زر بس کئی وم بس کئی نوگی با پاتش دا آداب دی دا اکل با هر صورت دیوست دا گیا دی خلق و سر اسم لاس دن نکول خو پاغیم دا خلق ستل شو دی غخپل روڑه خوری چه کل روٹه خوره امام شافی سیب کور تر آره داس ما شمانی جنکی دی امام شافی رحمت اللہ علی ولی چه چاو او بنی ولی دی سو خدمت کئی وی تاوی سیب وی اغا امام احمد ابن حنبل میل مپا که سو کو پلار تاو امام شافی سیب کو خیال سر پوی شپے چی دا ما شمان خوصے تیراس کئی وی ولی بچی وی ناغسے اگا امام سیب چی تاسو ویڈیر متقی دے و پریزگار دے دو ما شاگرد دے اپا چی کم یاو وی بچی دا ما تا مخامخ چی ناستو وی دا متقی و پریزگار دیتا وی چی دا دوم را دیر دوڑے خور او سنت دا دے چی خیتا دی پدری زائی تقسیم کا یاو زی کی دوڑے وا چوا بل جائے کہ او بوا چوا او یو جائے پکی دے سالا پریدا چی دا سا دی پکی زیرہ من خلق دم رو خرو چی خدا امام بکل مانزت ادری گی مانزت اکثر ادریو ولی ریلی دوڑے سر سفرہ پیدا کی گی او سفرہ سر سلیل بیا خوب ور دا اگرمی کول دا ریلی دوڑے دا وجن دا مکروح دا چی دا ریلی رضیات دوڑے اخوی بیا جماعت کی دا پول دا یو سر نبل سر پولی غل رار غل سنت طریقہ اکل و خوراک آدھا که من پا سنت و عملو که قسم دے دا دنیا جن بمخی خیرت بمخی یو سنت باندی عمل کول دا پیغمبر علیہ السلام دا خیرت ثوابو نسکے دا دنیا پا کی فیدشتا خودی دی
زه ورته څه وایم چې ډوډۍ دې ډېره وخوړه. کوربه میلمه ته دا ویلی شي چې ډېره ډوډۍ دې وخوړه. که دا ورته وایم چې ډوډۍ دې ډېره خوړې وي چې دا راغوښته دې څه درته وایي زه په پوه شوم خو څه چل وسره وکړم. امام احمد ابن حنبل ورته وایي چې صاحب زه به ځان له کوټه کې سملم. امام شافعي صاحب د خپلو ماشومانو ته وایي چې ځان له کوټه کې ورته بستره واچوې یو کوزه کې ورسره اوبه کېږدي دی ورته لوټه کې اوبه کېښودی چې سهار د مانځه وخت دی ور یې ورته وډبه مانځه له لاړه چې ماشومان یې ورلې او هغه کوټه کې لوټه وکه د ډکه پرته وه. چې امام شافعي صاحب واپس راغی او ماشومان یې ورته وایي صاحب عجیبه امام دې راوستی دا خو ډېر پرهیزګار او ډېر نیک انسان وی ولې وی ټوله شپه خوب کړی تهجد یې نه دي کړی وی تا به څه پته ولګېدا وی چې کومه کوزه م ورته ډکېښې وه هماغسې ډکه پرته وه. زه چې خوب وکړم زه به اودس نه کوم تهجد یې هم نه دي کړی. او بله ماشومه پکې وایي او چې څوک ډېره ډوډۍ خوري هغه بیا خوبونه هم ډېر کړي او دا قاعده هم ده چې ډوډۍ دې ډېره وخوړه خوب به هم در ځي. اوس دې ته خبره لږه قابل غور درو چې داسې دور دی چې ماشومان هم په سنتو پوهېږي ماشومان هم د سنتو د عمل خلاف نشي برداشت کولی. نن مونږ لوی سړی غټې غټې ګیرې او یو تیو کارو ته رسېدلی یو عامه معاشره د خوراک سکا خوڅکې چې د مانځه متعلق چې په مونږ فرض دی د هغې د سنتو نه مونږ نه یو خبر موز باندې مونږ نه پوهېږو په قرآن مونږ نه پوهېږو مشر سړی به هلکه قرآن ولې نه وی وایي پوهه مې خرابه ده اوس که یې قربان شي نو هغې له دې پوهه نه ده خراب. سندره سنګ په مزیدار زړه باندې یادی ګپ شپ او غیبت دپاره خو د ژبه خلخل دی خصوصا سیاسي خبرو دپاره بیا د نه څوک په مجلس کې وار نه شي مونتې او د سنت او د قرآن د پاره مې پوهه خرابه ده وي جبه مې کوتک دی. روح خبره د توکم ځان کې تقوا پیدا کی ورع پرهیزګاري او په سنت او عمل پیدا کی. څومره مفاسد چې زمونږ په دې وطن کې شروع دي او دا څومره عریانیتونه دي او دا څومره بدعملۍ دي او دا عقیدو دا تزلزل دی دا ټول د سنت او د نه عمل وجه ده. د سنتو مثال رونو د رڼا دی او د دې رسومات او د بدعات او د شرکیات او د دې غلط او اعمال و مثال د ظلمت او د تیارې دی. اوس تیاره به په څه ختمیږي په رڼا به ختمیږي. او زموږ د معاشرې په هر یو سیس کې د پیغمبر سنت شته چې کوم ځای سنت دی بس په سنتو که د واده دی دی که د سنت دی که ختم دی که مرګ دی مړی دی په هغې کې د پیغمبر طریقې شته. یو سنت باندې عمل کوه په خپله دا د ګمراهۍ او د دولت تیارې به ختمی. به هر صورت رونو امام شافعي صاحب ورته وایي زه څه چل وکړم وی نه دا خو د سنتو خلاف د بیګا تهجد نه دی کړی میلمه تهجد نه دی کړی ماشومان پې قاریږي. امام شافعي صاحب رحمت الله علیه ورته فرمایي امام احمد ابن حنبل ته چې کله راغی وی صاحب یو خبره کوم وی دا حالت ته د کله نه بدل شوی دی. وی ولې صاحب وی نور صبر نشم کولی خفه کېږم در باندې خوشحاله یم چې راغلی خو بیګا دې روټه هم د سنت نه خلاف خوړلی ده او بیګا دې تهجد نه دی کړی اوبه دې نه دی استعمال کړی او دست نه دی کړی. امام احمد ابن حنبل ورته وایي صاحب تلوار مه کوې لاول زما خبره وه وی بیګا چې زه دې روټۍ ته کېناستم او درستخان اغوړېد او ما ورته پر لتو غځو کېناستم وی زما د قسمی چې ما ستا په ډوډۍ هغه انوار او برکات او تجلیات لیدل چې ما چرته دا په سترګو نه و لیدل داسې د استحلال ما په دې خپلو سترګو چته نه و لیدل کوم چې ما ستا په درستخان ولید. دې ته کشف وی د بزرګانو ته کې هغه شی چې تا ته په دې خپلو سترګو نه ښکاري دا بزرګانی ویني. لکه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مطالق دا مشوره ده چې حدیث کې راځي چې سړی او دست کوي په دې مخ اوبه واچوي وی د سترګو د خولې د ګناهونو ته د اوبو سره بیږي یا یو سړی لاس انځي د لاس د ګناهونو ته د اوبو سره بیږي
امام صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی وی مونگ پستر گو گناہو نوی وینو چلان دیتے بیگی. شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ لکی حدیث کی راضی چیز یو مصیبت پسڑی نازی لے گی او دے دعاو کی دا دعا لار شیغ مصیبت سر ڈغر ہوئی مصیبت واپس کی. شاہ صاحب لکی وی مونگے پستر گو وینو چی دا دعا روانی مصیبت سر ڈغر ہوئی واپس کی. نو امام احمد ابن حنبل ورتوی وی دا سے حلال رزق او حلال لوڑے ما پا دی خپل استر گو نو ولی دی لکہ داستا پا درستا خان چی پرتا دا خدای پاک دا انوار او تجلیات او برکات پی دا پاسا ورے دل. وی ما وی احمد راشا چنن سمر ریر روڑے خورین و خورا یو سور وزی بیا رو جیو نیسم خوننو خور ریر روڑے نو کما ریر روڑے خوالے دا سیپ پا دی وجہ میں خوالے دی چی ما ای دا سے رزق حلال بیا بیا ملاوی گو یا بنا ملاوی دا حقیقت تی رون. اس منگ عبادت منگ لخوان نرا کئی کہ امام صاحب دا سار پا مانزه که لگون دی تلاوت اگد کی نو کلا و تا پا یا وقت پا ادریگو کلا پا بلخ چی اگا سلام اگر استاد چر تا پا کتلی دوم را اگد دا خدای اگا عظیم کتاب دا غیر تلاوت پا مونگ باندی دا سی لگی مونگ و تا ستومانو چی خدای تلاوت با کلا بس کیگی حالا که دا خدای دا کتاب وینا و دا قرآن وینا خود چی سلی سمر قرآن اولی نو اگا مرد لخوان ورکی او پا مونگ بانده اگه بده لگی دا قرآن مجلس که مونگ نشوٹنگی ده دا بدمله مجلس تا سمر پا شوق ناستی خلا دا ولی رونو دا دی وجه داده چی دا مونگ پا گیرده که حرام پراته دی المعده تو حوز البدن. نبی علیه السلام فرمایی وی دا معده دا بدن دا پار یو دیگه و تانکر که پا دیگه که پاکی و بپرتیوی نو پا پیپونو که با پاکی و براوان او که دیگه که پلیتی و با پلتی دی پیپونو نلکو که با پلیتی و براوان ستا دی میده که حلال تو آمیر گونو که با دی حلال وی نگرزی وخه با دی حلال وی نجوڑی عبادت تا با دی شوق و لذت خون پیدا کی او که ستا پا دی وجود که پا دی میده که حرام تو آمی پلیت تو آم دی پکه رگونو که با دی پلیت وی نگرزی او بیا غوخه چه ستا جوڑیگی ناغه با ده پلیتی وینه نجوڑیگی دا زمون عبادت سره ولی شوق نشتا دا غی لوی وجدار چه زمون پا وجود که حرام رزق پروت دی اکابرو با ده حرام ده حلال و سمره طلب که و ده حرامو نبیزان ساد دا امام احمد ابن حنبل یوزل کور ترا بی بی و تا روطه که خوده چه روطه رو چه تکلوی ده دینا مال ده حرامو بوین رازی وی دا نخورم ابی بی و توی سیب ولی وی مالتی دا حرام و بدبونی را دی وی سیب اولتا رولی خشاک تا رولی دی او بزمم دا کور دی نو دا حرام والی پکی دا کم زین را دی وی ارسو چی دی خو مالتی دا حرام و بدبونی را دی چی خزی بی بی سوچو که وی یاو دا پلان کی گاوندی دا کور نمی خمبیر را ولی دی امی پکی گده کلی دا ممکن دا چی دا دا حرام والی دا وجه دا غزین را دی وی خلا روڑی زن خرم وی که سوالگر راضی غلی ورکوا خدا و توای چی گور احمد نده خوڑه دی چی کم سوالگر براغی خیر روڑه خدای مبخا دا روٹه به ولو لگلا وی ولی ورک خو و توای چی گور امام احمد ابن حنبل نده خوڑه دی سوالگری بوی چی اغا نده خوڑه زی ولی خورا دا دی زمانی سوالگری نو چی لستونی نده و نیسی ناله دی پریدی چی در نوشله دا فوت پات دا غسی سوالگری نو رونو یو خبره تا بلا مکن یو گوری یو خبره تا توکن دا لگه ضروری نوٹ که مدرسه دی خوده دیر زیادی که لیکن دا مدرسو دا پارا چنده غختل دام جایز دی بیدی نا مدرسو چلی جمعات که من غوار لیکن دا مدرسو دا پارا چی دا سوزکی گردی دا شکره پا دکانونو گردی دا گوری دیر بدا خبره دا دین احانت و سپکاویوش یاد بس تو خیجی مخکتی دا قرآن شریف تلاوتو کی او یا ناتو یو بیاوی مدرسه لچنده گوندو دا گوره دیره دا شرم و دا بیزته خبره دینا دیم خوده پاکو سر تیک دا چنده پیغمبر علیه السلام کرده دا تبوک دا غذا پا وقتی او نور موقو کم کرده او بیده چندو نا مدرسه نچلی دی غلط و چندو دا مدرسه گوره بدنامه کن زان لی خوری سوزکی بگردی اپیمی با وطناستی او پینزه منه نسوار به پخوله که چول
او سیب چغی بوی یونات بی زکری درو می حنزلا می خرج حضرت حنزلا شید سو چیتا پی چاندی گوار شکره بزی پزی پا دکانو نو گرزی دا سمرا دین بیزتی دا دین ادم خدای پاکو سر با هر صورت رونو آقا داس سوالگری نو سوالگری لبی دوڑای یورا وی امام احمد ابن حنبل ندا خوالده وی چی اغا ندا خوالده مونگی سنگو خورو سمو دا پس امام احمد ابن حنبل تا پوسو که دا بی بینا وی اغا دوڑای سشوا وی اغا خو چانه قبلو لنو مونگ دا دجلی دریاب تا غرزو لن چانه اغشت تام نخوالده مونگ دریاب تا می غرزو لن دی تورع و تقوه و امام احمد ابن حنبل پا خپل جن که دا دجلی دا دریاب کبو نخوالده چه دوڑای با دا کم گب کب گیڑی لیتی لی حالانکه شریعت که ناروانی دی شیخ الحدیث سیب ناست کب مکلف خونه لی چه حلال دی خوره و حرام دی نخوره یا کم کب پردیشی و خوره گنیتا بی نخوره دیت آقا ورع و پریزگاری نیمام احمد ابن حنبل وی وی چه ما پا درستخانو قتل کم تجلیات و برکات پی نازلی دل وی ما وی راش احمد نن دی مقامون تیره چه سمر رزق خوره نخورا وی پا دی وجه می سیب دوڑا دیره خوره دی وی دا خو حال شوا وی دوی ما خبر وی سیب ستا دوڑا پا ما کی دو صفت پیدا کرد یو دا علم صفت یو دا عمل صفت حلال دوڑا چه خوره دا ولی مونگ رو از پخکت روانیو حافظم خرابی او دین تم تعلق رنکیگی دا غی وجه داره چیز مونگ وجود دا حرام و ندکت خدای دیم حلال رزق نصیب کی نبی علیه السلام فرمایی کم اغوخه چه دا حرام و نجوره دا نو اغی سر اور مناسب دی اور ولا لایق دی به هر صورت رونو وی دوستی پتا را کستا دی حلال روڑه پیدا کرد یاو دا علم و بل عمل وی دا علم صفت خوی راکی دا پیدا که چی بیگامی دا یو یو آیات نو دا یو یو حدیث نو پس سوونو مسئلی اخ کی دی دستا دا روڑه برکت سوچ پا میکاو دا مسئله معلومی گی دا معلومی گی دا مسئله معلومی گی ادی حدیث نو دا مسئله معلومی گی دا معلومی گی دا معلومی گی پس سوونو مسائل می اخ کی دی او و تیوی دا عمل صفت امراکستا دی حلال رزق پیدا که وی غصه دی وی بیگا می سیب دا ماسخوتن پاو دست دا سار منس کڑی دیده که مستا لوٹی لگوتی ندی وارو دانا چی ما تولش پا خوبو نکڑی دی تولش پا می پا تحجد و نفلو نکڑی دی و دا قرآن تلاوت می پک کڑی دی او مسائل می تیوخ کی دی رونو دی ایمه و پسی بم تسپکی وی کتاب بلی که چی ایمه مشرکین دی دا سی بد قسمت خلقم شتا دی پسی بم تکنزل که دی پسی هم تسپکی وی امام مالک رحمت اللہ علیہ ناس دی مسجد نبوی کے یو سڑی ولی نیغ راقی دی خلکو پوگو یا ستون راوانو دی ناس دی پخپل مسند باندی اگر دی بدا درس کاو چی کم دی بدا دوارو جیحانو سردار اتکاف تا ناس چی سڑی ولی راقی وی را پاس وی سوی وی لکن دی را پاس چی دی ازان تا را پاس او نتور ترغار آوات او دا خپل سینه و پوری و مگلن وی دا تنده دی خکولم تنده اول خکول که امام مالک سه ورتوی وی دا ولی دا خلکو پوگو دی قدمون راوارو الماسر سینو جنگولو دا ما تنده دی خکول که وی سه بیگامی دا دوارو جهانو سردار پا خوب کیولی پا دی جماعت کی مسجد نبوی مبارک کی مرگری و سرو وی آوازو که چه مال امام مالک راوالی وی تا تا چووی چه نبی علیه السلام دی غواری وی تا پاسی دی و دا اولی دی را پیدل وی نبی علیه السلام زان تا را نزدیک لی و دا ترغار باسی دی و دا خپل سینه مبارکی دا پوری و مگل او بیا پا تندیخ کل کلی وی می چکل بسار کیگی چه اغی سینه پوری خپل سینه و مگم چه بیگا و پوری دوار و جهان و سردار سینه مگل او چه اغا تندی باندی شنده که دم چه بیگا پی حضور پاک شنده لگو لی امام مالک ورتوی وی چه تا خبر او کنو زمام وورا وی زمان قسمی چه کل دا حدیث پا دی درس که ناستیم دی مسند بانده نوی داس شپا پا ما نده تیره شوی چه ما دی پا که دا دوارو جهانو سردار پا خوب که نیلی دی رولو دا حضراتو دا دین دوی منتره رسوله دی او پا دیر لوی مشقت و تکلیف
دا احادیث و نا مسائل و باسا دا عقیدی پا باب کے دا عبادات و پا باب کے دا معاملات و پا باب کے دا صدا سلو پیز دا مسئلی خونده دی لا سوچت کا اخ کتا کا اخ پیارت کا اخ تنگے کا پسینہ لاس کے دا اخ کتا کی دا سلو پیز دا مسئلی دی دا دوی غٹ سوال دیرون خپا نشی پر خبر ہم لکھ پیوم دا فتنہ دی رضیات دی غٹا مسئلہ دا چی مونگ دا قرآن و دا حدیث نا پخپلا مسئلہ و باسو دے امامانو تا پاکی ساجت تے دے غٹ سوال دے رونو ذرا تا دے مثال درد یو لوی سین دی سین او دا غا سین نا والے والے لختی او والو والو نهرو نا بیل شوی دے سین مثلا ال تا بیگی پا نا گمان کی والو والو لختی تے دل تر آغلی دے او تا دل تا پا دے لختی باندے او دس کے او یو سره دی دا پلختی ولی او دست که ال تا دا نیر نوالی او بنا راخلی تا با تا بیوقوف دارا تا نزده دی خود تا لگیم او دست پکوم کنه نو دا دی امامانو مثال دا غلختو دی دا قرآن او دا حدیث ندوی دا مسائل راغشتی دی و منتحسان کردی دا لاری دی با دی لارو باندی منت دا قرآن او دا حدیث نا مسائل رو خلی شوی دی دان لکور که گانه نو لگولی چه گوله پی جوڑو یا گنی کارخانه لگولی او دزار خطو پاگی کپڑا جوڑول دیر لوی مشقت و محنت سر دوی دا مسائل دا قرآن و دا سنت نروخ کنی رونی اس دویم خبر در تکون یو خدا اگا محنت و مشقت شو یو خیری خبر کن نو زیاد رکاوڑ نجوڑم شیخ الحدیث سے ببی اخپل بیان که اگا دا چی دا دین دا مسائل سر تعاون یو حدیث حافظ ابن کثیر لکھلے دے یو در تاغ حدیث ایم یو دے یو محدث واقعیرت مختصر بیانو حافظ ابن کثیر لکھلے دے حدیث نقل کرے دے ویچی دا قیامت رسی خصوصا دا حملت القرآن ذکر کی اشراف امتی حملت القرآن دا غوی ذکر کی وی دوی بخلے و بخی چیز جنت دیر مخلوق بی چه اللہ باغی بغیر حساب و بغیر کتاب نا جنت تلیگی سبب اکی دا کسانی چه دا کم دا قرآن حکیم حاملین نا حافظ ابن کثیر لکی چه دی با ادریگی اللہ با وطوی زی وی خدای مونگ نزو وی ولی نزی جنت تا وی مونگ سر دا قرآن پا دی تعلم کری رو خلق و تعاون و خدمت کری اللہ چه غد را سرنی لگلی منگم نزو وی اللہ با وطا اعلانو که چه خزه گرزه اخلق پیجنه وی او وی چه چا دا سر تعاون کری یو یو نیسی و زان سر جنت تداخل که یو بلا واقع ابن جریر تبری رحمه اللہ لکی وی منگ یو زیکی لگیو او منگ دا قرآن شریف تعلیم تعلم هم کو یو ځای کې ناستو وی مونږ سره خرچه خلاصه شو چې خرچه خلاصه شو بسترې مو تلی په لاره روان شو وی یو یهودی دی یو کافر دی مونږ له مخې را راغی وی چې څه کوې استاذه وی مونږ ورته وی چې مونږ ځو څه کوې یاره پیسه خرچه خلاصه ده وی داسې کار وکې چې تاسو کېنو چې ستا څومره پیسې لګي زه به درکوم خو ځای ما وی مونگ وی چرا دا خو کافر دی با مونگ سنگ وی چی بس آغا وی چی ار سنگ چی تاسم دا یو اسمانی کتاب خدمت کوه او زمان پا یو اسمانی کتاب بند ایمان دی نو زیبا نا پاتش وی پا زور پاتی وی مونگ اغا کال اغا استاس سر تیر که وی کال پس چی روان شو اغا دکاندارو دا غا یهودی وی اغا لورو لی مونگ وطوی چی سیب تا دا مونگ بای سونا خرچو کرا دی سمر پیسی کیگی مونگ تولی که چی مونگ ایدل دا کلی نرو لیگم وی اگه وی چه نزه پا مخم خما دا خدای دا رضا دا پارا دا خدمت کرده بس تاسم دا یو اسمانی کتاب طالبانیه او زمان پا یو اسمانی کتاب ایمان وی لار وی ریره مو دا پس لگیا یو حج لار وی دا بیت الله شریف نمگیر چا پیر تواف کن وی چه مقتل مطاف که دا غی یهودی ناسته سپین گیره وی توافم خلاص که ورلو وی ما مرگرو تاوی چی دا دا غفلان که علاقه اغا یهودی نده وی چی دا خوده وی چی ورلو مونتا چی دا کاکا تا سوکه دا کمی چی دا پلان کی ده وی مونگو تاوی چی تا اغا یهودی نده وی چی یم کن وما وی تازو سوکه وی چی مونگ اغا طالبانو چی را باندی کال خرچه کرده وی را ترغانه و
ویمون وطوی چه تا سنگ یهودی وی تا مسلمان سنگ شوی ویستاسو دتلون پس دا شپیو دیم او دا دوارو جهانو سردار می پا خوب کیو لید وی چه ده کور تا زمونگ رانه نوات پا ده کور که دا سرانا شو چه دا سرانا ما چه تا پستر گونه ولی او خوشبونی شو وی نبی علیه السلام ما تا وی چه زیر قبول کا دا یهودی وی ما تا وی وی می چه سیب ولی وی ستا نوم دا مسلمانانو پا فرس کی لیکل شوی وی دا حیبت نرا پاس ایدم وی چه را پاس ایدم خزم را پاس ایدم چه خزی دا قصه خوب می ولید وی ما تا چه مام دا سه خوب ولید چه نبی علیه السلام را تا وی چه ستا نوم دا مسلمانانو پا فرس کی ده وی زمون پا کور که یولس بندیانو پا اغش پا یولس وارو دا قصه خوب ولید وی بس غون لارو د جماعت امام لو مونږ ته وی چې لاس را دی خوکه چې بیعت ته سره کوم ته کلمه خا دا د قران حکیم د طالبانو خدمت رونو رکه دا تصور را ولې دا سوچ چې د قران حکیم د طالب خدمت زولې کو په دی وجه چې رد پسینه کې د خدای د کتاب او د پیغمبر د حدیث او علم پروت په دی وجه نه چې د علاقې وسیدون کې دی د علاقې عالم دی مالدار دی چوغې چولې دا پتکیه والی نه داسی زونه تیره میان نو باس خالص پا دی بونیا امام محمد سیب چا خوب کیولید وی خدای در سر سوک لد وی اللہ او فرمایل که دنیا که مدل سینه در قرآن و در سنت ندکه کلی دا نو او سیده در اور ندکو کم سینه که چه در خدای کتاب و در پیغمبر احادیث پراتی کنه اگه خدای در جهنم در اور ندکی لکه خو فرمایی نبی علیه السلام لو جعل القرآن فی احابن احاب نه علما دا طالبان سوال کوي وی مونږ خو قرآن حکیم په کاغذولی کو سرمن تاویز کې بند شي چې ته اور کې پریوځي سوځي او پیغمبر فرمایي نه سوځي دا علما جواب کوي مختلف جوابونه کوي آسان غوندې جواب یې دا دی چې احاب زما د کچه سرمن د دې وجود د باغت نه مخکې دی ته وایي او نار نه جهنم اور مراد دی که قرآن د انسان په دې سرمن کې بند شي او دا انسان بالفرد دا جهنم اورتم او غرزیگی نسوزیگی بنا دا سمر الوی فضیلت تی رونو بس اخیری و خبرکوم او غدا چی دا علکانو دا مدرسو سر خصوصا دا جینکو مدرسی دی زمانه که دیر ضروری دی دیر زیاده زکا سمر فتنه چی پده دور که خورا دا خزو دا فتنه دا او دیکی دا احادیثو پیشن گویم شتا او بیا دا مور غیگا دا لنبه مدرسی دا ماشوم دا پارا نو چی جنین کملی صالحی دین خبری داغی چی کم بچی اولادو شی ابم نیکان صالحان نو دی باندی زیادت توجه پکار دا دا لکانو مدرسی ریری ری خدای دا بناتو دا جنکو دا مدرسی هم زمونگ پا دی وطن کے زیادتی کی بار صورت زمونگ حضرت مولانا صاحب شیخ الحدیث شیخ الادب مولانا سید الرحمن صاحب داغی دا برخورداران یقینو که زما په یو څه کې خوښ دی ډېر زیات هسې زما خو د مخکې نه ورسره تعلقات دی الحمدلله خو په دې مې خوښ دی چې د علم سره یې مینه ده اوس به ته وایې چې تا ته څه پته لګي چې د علم سره یې مینه ته ترې څه خبر یې زه ترې په دې خبر یم چې په بچو یې ټولو باندې علم وکړه مولانا شوکت علي صاحب یو ښکلی مدرس عالم دی دا بل بچی لیاقت علي صاحب دا دې لګیا یې د اخري درجو کې تقریبا انور ماشومان دغه رنګې د کور لوڼه ماشومان یې اگه لگی ای ده دین خدمت کئی نو زما اسم تعلق ده خورده داس انسان می پذله که دیر زیاد قدری چی داغه ده دین سر محبتی بعضی علمی داغی بچی داغه سپاتی شی ولی ده پلاری دین سر مینه نی که دین سر محبت مینه بچو بانده با حد تلوس اخپل کوشش خامخا بیا کئی نو دیر لوی محنت مشقت دل تکی و تاسو ده دیقی دی وی زستازو شکری ادا کم ده محلی خلکو تا وی زیم ده محلی خلکو لپکای چی را دور دیر دی بچو اتلیخ کل کی داس اجتماع چه تا دی جماعت که دا قرآن و دا حدیث در آنها شوید چره ابنا سمرا تاسو ماین دوی ثواب و گتا سمرا دا سمرا تاسو ثواب کیگی یا دانه روجا یا روٹه چه دا تاسو دی ملمنو کم اکرام و عزت و که ادی بدل خدای دلوی اجر در کئی ساسو دا جماعت بعد دی دا قرآن دا درس خدمت پکی کیگی دا حفظ خدمت پکی کیگی تاسو دا ماشومان و تربیت پکی کیگی دوی تاسو شکریا دا کی تاسو لپاره دوی شکریا دا کی موږ د دوی شکریا ادا کوو خدای پاک دې نور همت هم ولا ورکړي زموږ د سپینګری علما کرام دا ستاسو مخکې ناست زه خو یو طالب العلم حیثیت لرم دی له خدای دراز عمرونه ورکړي د دې دا سایه دې خدای دې مشران او علما زموږ د دې سر نه لرکي او الله دې د دین د قران او د سنت نظام په دې وطن کې راوستل کی رونو
کدا نظام زمون پدی وطن کې د قران او د سنت راغې قسم دې خوشاله بای دومره سکون او خوشحالی لار شي لغون افغانستان وګوره حیران بشه افغانستان کې چې کم نظام روان دی کم سکون او اطمینان روان دی سنگر کې ناستې او خوشحاله دي ګولۍ ته ناستې ګولۍ ته په توپه باندې د هغه او په میزایل سینه لګي او په هغې کې د خوشحالۍ د الله اکبر به آواز وباسي داسې د خدای نظام زمونږ په دې وطن کې راوستلي کرونو زمونږ نواز شریف کاکا خدای دې پام اسلام ته کې هغه د ته بیا یو شعر اوښکې د اسلام راولم چغې درته والې ده خدای دې حقیقت کې مونږ په چا سوال نه کوو خورونو دا ټول د دروغو چغې دي ټول د دروغو د دوکې چغې دي دې نه مخکې زمونږ ضیا صاحب هم لس نیم کاله په دې چغه حکومت کړی دی چغه به یې واله خلک وی ضیا الحق ښه سړی و ښه سړی و زه هم د هغه نه غټ خبیث سړی بل نو ښه سړی څه ته وایي ښه سړی خو هغې ته وایي چې لاس کې د اختیار دی او څه کار د دین دپاره وکړې څه وکړل څه واره دین د بدنامۍ نه د خلکو په نظر کې دین بدنام کړ نظام سوالات دی او نظام زکات دی نواز شریف کا کامبل اعلان وکړو وی صاحب دغه اسلام در روان دی که خیری او بس اسلام راغی دې دلته دا چیغه وایي ماسخوتن هلته کې په کراچۍ کې ښځو ته تقریر کاو او ښځو ته وایي وی اسلامي نظام راولم اعلان مې کړی دی خو تاسو خفه کېږئ مه چې څنګ یې اق سې به یې ته د خدای بې انصافه دا اسلام کې داسې شته چې څنګه یې هغه سې به یې بل ورځې مري کې هغه بل بې خطلې لاړ نو هلته کې د کلبونو او د شرابونو پر مټې ورکړې هلته کې هغه بل دی اګنجې هغه پکې هغه ځای نه اعلان وکړو د سود متعلقه وی سود وی سود به هم پکې وي اخوا پکې هغه بل شیه چې ورسره ناست دی مشاهد حسین هغه وی اسلام منم خو طالبان براند نه منم څه مطلب هلته د غل نه لاس پرې کېږي قاتل ته سزا ملاویږي زناکار ته سزا ملاویږي نو اسلام منم خو نه به قاتل نه لاس پرې کېږي طالبان براند څه ته وایي طالبان نظام ورشه وګوره تقریبا د خلفای راشدینو نظام دی د طالبانو نظام خو تقریبا د خلفای راشدینو نظام دی زه درته چیلنج در کوم راشه ما سره ټیک تا د هغوی اطرافو کې بعضې کمزورۍ به پکې خامخی پوره تسلط د هغوی غریبانانو لا نشته خو مقصد یې وګورئ لږ چې کوم دی تسلط دی هغه نظام وګورئ نو وایي د طالبانو والا بني غل نه به لاس نه پرې کېږي زانی ته به سزا نه ملاویږي قاتل ته به نه ملاویږي ما مخکې ورځو کې یو ځای کې تقریر و لویه جلسه کې ما وی یو سړی بل ته وی چې ماله په دې شا د زمري نقشه جوړه کا زمری راله په دې شا جوړ کا نو دا ستن راوالي نو هغه دا شا وټکی نو پکې دا دغه واچی رنګ واچی نو چې هغه ستن راواغېسته په دې ملیا ولې داسې یو څو ټکه ورکړه اوهو وی خوږ دې کړه دا څه جوړی وی دا د زمري خپې جوړوم که نه وی دا خو مې خوږۍ دا تې لرې کا نو چې بیا هغه ستن راواغېسته ټک ټک یې جوړ کړل وی دا ولې څه جوړی وی دا ولې غوږونه جوړوم وی دا مې هم خوږۍ دا هم تې لر کا نو چې بیا راواغېسته ټک ټک وی دا څه جوړی وی دی لکۍ جوړوم وی دې هم خوږ کړم دا هم تې لر نو چې بیا راواغېستل ټک ټک بیا وی ملا دې راله خوږ کړه څه جوړی وی سر ولې جوړوم وی دا سر هم تې کټ کړه دا مې هم خوږۍ وی خدای دې بې خو باسه نه هغه زمري بسي چې نه لکۍ نه خپې وي نه سر یو نه غوږونه وي نو نواز شریف کاکا وی ښځو ته پکې هغسې ازادي ملاویږي سود به پکې راوئ جیز بی قاتل ده پکې سزا نشته غل ته پکې نشته طالبانو اسلام نه منم نو مونږ وایو د اکبر دا دین الهي ځان سره سنبال که زمونږ دا نه دي پکې خدای د علماو په لاس اسلامي نظام په دې وطن کې راوئ او دا یقینا دا خبر یاد ساته بغیر طالب او د مولا نه که دوی شل پړه که نه راشه زما په دې مخ لاړ وي توکا چې کوم انسان د خدای نه نه یریږي هغه اسلامي نظام نه شي راوئ ته به لاول چې دا څومره کارخانې دي جوړې کړي دي د سندان نه راووتې کوم ځای ته راورسېدې دا به ټولې خیرات کې د هغې نه پس به اسلامي نظام راولي لور ته به لوپټه په سرې ښځې ته به لوپټه په سرې پرده کې به کور کې کېنئ ستا وزیران او د وزیرانو ښځې به د تقاریب و افتتاګانې نه کوي اله به اسلامي نظام راولي طالبانو غوندې اسلامي نظام به راولي چې د خدای یره دې پړه کې نه اسلامي نظام نه شي راوستی خدای دې د دې قران حکیم رونو یو حق دا دی چې په دې مخ د ځمکه خدای اسلامي نظام راوستل کی خدای دې کی چې زمونږ په دې وطن کې اسلامي نظام راشي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
فاسقوا الله فاسقوا الله بابان تنگو آپس اڑے خواہ کسابا یو کنن